کندهار ملي راډیو تلویزیون ډېر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دې له چوروغ جوړ او خوشاله به استاد یو ځل بیا د ویونی په تیر دل سره د ان د خبرونې د لارې تاسو درنو چو پټ تاسو سویم هله د خبرونې ترستی شی بور سره ملتیا وکړي د دیونی دان خبرونه مو سولې ته ځنګړې کړې ده د څو لسیزو راهیسی افغانان د جګړې قرباني ملت او لستی د افغانانو لومړنی اړتیا سوله ده افغانان د سوله غواړي چې جګړه امه وکړي افغانان د سوله غواړي چې د افغانانو په هیواد کې ورور وژنه ختم کړي افغانان د سولې ترجیح د ملت د سولې د کاروان ملګری دي افغان ولس د سولې او جګړې تفکیک تر هر چا ښه کولی سي ځکه د جګړې تریخوندې څه کلي څوک چې زهر وڅکي بیا نو د شاتو مزه تر هر چا ښه محسوسولی سي زموږ په هیواد کې د جګړې اور له افغانانو څخه ډېر څه واخیستل ان تر دې چې زیات افغانان له زده کړو له نعمت څخه بې برخې پاتې سول افغانان تر هر چا د سولې غوښتونکي دي او تل د دې غوښتنه کوي چې په هیواد کې سرتاسري سوله قایمه سي خو له بدمرغه له ډېرو هڅو سره سره بیا هم همدغه سوله د چې افغانانو ته نه راځي او د افغانانو دا غوښتنه د هغوی د امید په ډول پاته سوې دی د دولت وسلوال مخالفینو هم څو ځله ژمنه کړې چې له افغان حکومت سره د سولې میز ته د خبرو کولو په موخه کښېني ولې په خپله ژمنه باندې ثابت نه دي پاتې سوې او د خپلو بهرنیو بادارانو په لمسون باندې یې جګړې ته نور هم دوام ورکړ د کندهار څو تن اوسېدونکو د کندهار ملي راډیو تلویزیون سره د خبرو پر مهال وویل چې نور له جنګ جګړو ستړي سوي او دایمي سولې د راتلو په تمه دي هغوی د خپلو خبرو پر مهال سوله د ټولو افغانانو لپاره اړینه وبلل او په خبره چې ټول افغانان باید لاس سره ورکړي تر څو په هیواد کې مو دایمي مسواله راسي چې موږ سواله راول خپل په یواد کې هغه اول زیاده دي شاول باندې مشټوله ګرته په اتفاق سو یو ملت ځان سره جوړ کو مثال په ټول کوم مثال خبر د سولې د موږ د نړۍ نړیواله ته وګورو هغه چې پرمختګ کړی د سولې د لاس پدا خاطر چې هغه ټول په اتفاق چې پدا خاطر پر مختب کړی کوم مکتبونه چې کړه یې کڅنګه چې موږ ګورو سولې د هیواد مادي او مانوي شتمنۍ ده هر هیواد ټول ولس سول ته ډیره زیاته اړتیا لري په خاص ډول افغانستان افغانستان د ډیر کلونو راهیسې یو جنگ ځپلی هیواد دی جنگ ځپلی خلک دي نو افغانستان تر فکر کوم تر ډیر اندازه سول ته اړتیا لري جنگ جګړو زموږ په هیواد کې مالی ځانی او اقتصادي زیانونه رسولي دي چې شبیلګي تیر کلونو د تیر لسیز څخه دي چې په هیواد کې د پرمختګ تعلیم او د اقتصاد کچه ډیره کمزوري کوي جام موږ د پاره سوله مهمه ده ډیره ولې چې په هیواد کې جنگونه ډیر سوي دي تر هر زیات ډیر سوي دي طالبان دي داعش دي او داس نور جل راغلي دي موږ هیواد ډیر خراب کړی دي کچیر موږ سوله وکړو موږ هیواد به ډیر پرمختګ وکړي او په نړۍ کې به ښه مقام ځانته وکړي اوس چې دی موږ هیواد چې دی په سات چې دی په جنگ جګړو کې په ټول نړۍ کې پنځم نمبر هیواد دی کچیر موږ دغه وکړو دغه نوم به د خپل ځان خیسته هو ولې چې موږ هیواد ډیر شاته پاتې دي پس منده هیواد دی نو موږ کچیر سوله خپل هیواد راولو ډیر به پرمختګ وکړو او زموږ د هیواد نوم ولوړس ګټه چې نور د هیواد پرمختګ ویلی اوس چې په هیواد کې څولنه څه ټول د خپل ځان لپاره ګټه کوي کچیر موږ د خپل ځان لپاره سوله پیدا کړو په هیواد کې به دغه آرامتیا راسي سوکالي به راسي او دغه مکتبونه به ډیر سوس دي په کندهار کې چې ډیر مکتبونه دغه سي بیکاره پراته دي کچیر موږ سوله راول نو یو څه پرمختګ به وسي او هیواد به جوړ شي ان شاء الله سوله چې د خپل خلمړی ادارې او د مکلف لري چې د سولې په معنا ځم پوکې سوله چې د عربي کلمه ده چې د بادي او د یوالي په معنا راغلي دي کچیر موږ تاسو ګورو خپل وطن ته د ویجاړ وطن چې د سولې تارتیا لري اره اوس غواړي چې مسا خپل په وطن کې سوله وري کچیر موږ په هیواد کې سوله وای یا د امن دغه نامنیا نشي دی به والی چې دا ګر چې دی د بیسول د لارې کچیر موږ وسې اصول مشتوي ارزه کوون کې ار شاګرد ار د دی واد بچي غوښتل چې سبق وای دغه وای نو په دې خطر سول موږ د فار ډیر اړین نه دی په یواد کې
سولې چې د موږ ډېر نه منې اړولې کچیر زموږ په یواد کې وسول وای د یواد هر بچی به وس د د کړې څخه برخمن وای د هر یواد هر بچی به وس تعلیم کړی وای دغه د سولې اثر د اثر دی چې به سولې زموږ په یواد کې نسته د یواد هر بچی د بیا زده کړې څخه بغیر دی د بیا برخې فاته دی او کچیر زموږ په یواد کې سولې د یواد هر بچی کوای چې ښوونځي ته راسي خپل په امن کې کچیر موږ د یواد په هر ولایتونو کې وګور په دغه ولایت کې هلته داسې شرایط نه دي اماده چې مکتبونه ورته جوړي د دغه د سولې د نامنۍ له خاطره چې سولې ورته اماده نسه نو دوی نسي کولای چې مکتبو ته ولاړ سي دغه ته ولاړ سي نو که چیرې ولاړ سي په مکتبونو کې په ټاونه کېږي په مسجدانو کې کېږي نو دا موږ مایوسه کوي چې د زده کړو څخه بې برخې پاتې سوله د افغانانو یوازنی سپیشلی ارمان دی خدای دې پوره کړي دا ارمان چې موږ ته سپیږو چې افغانستان د درې لسیزې کېږي جنگ جګړو ځپلی دی هر ځای کشتی خون شروع دی نو دا د افغانستان د خلکو یوازنی سپیشلی ارمان دی خدای دې ور پوره کړي او د دې لپاره باید چې هڅې وسي او د دې لپاره چې موږ وغواړو چې هڅې وکړو څنګه سوله راولو زما په خپل شخصي نظر لکه تاسو چې ویلې چې یعنی نړیوال په دې کې څه کولای شي زما په شخصي نظر نړیوال په دې کې داسې کم خاص رول نه لري باید چې دغه د سولې خبرې بین الافغاني وسي یقینا زموږ هیواد سولې ته زیات ضرورت لري ځکه چې زموږ هیواد چې دی ډیر زیات ځپل شوی دی او زموږ د هیواد خلک چې ډیر دغه جنگ او جګړو څخه ستړي شوي دي نو نور موږ د تزرونه شو کو چې زموږ په هیواد کې دا جنگ جګړې نو نور موږ د سولې ته ضرورت لرو تر څو زموږ هیواد د نور هیوادونو په پرتله باندې خپل هیواد زموږ هیواد د نور هیوادونو په پرتله باندې پرمختګ وکړي کته هم جاپان او موږ پر یوازې افغانستان پر یوازې باندې ازادي اخیستې ده مګر اوس وګورئ جاپان پر کوم ځای کې دی او موږ په کوم حالات کې ولاړ یو یعنی جاپان ته وګوره هغه څونه اټومي وسلې څونه سمالات یعنی دوی چې کوم شان لري هغه دا غنی مایه یعنی هغه پاو برخه هم موږ نه لرو نو موږ باید په خپل هیواد کې په خپل سره هم غږ سو تر څو زموږ هیواد ته سوله راسي رسول کټه به دا وي چې زموږ په هیواد کې به د خلکو ترمنځ همغږي کچیر وي صلح راکلای سي او صلح جده زموږ په هیواد کې ګټه مهمه ګټه جده زموږ د هیواد په صاحب لمز ولار سي یعنی زموږ هیواد خلک چې هغه به د آرامي سره مخامخ سي تعلیم ته پرمختګ ورکول سي په اقتصاد کې به مو نیکی زیاتوالی را سي یعنی د خلکو ترمنځ به هررخیزه لاسره د هررخیزه خدمت په خلکو ترمنځ د خلکو ترمنځ به هررخیزه یوالی را مست کچیر صلح وي لکه څنګه چې موږ پوهیږو سولې ته هر وخت نه بلکې اوس وخت هر وخت سولې ته اړتیا ده ټول افراد ټول ټولنې او هر ملت سي او وګړي چې هر چیرې ژوند کوي هغه سولې ته اړتیا لري په سولې کې ډېرې کامیابۍ شته بلکې هر څه لاسته راوړنې موږ تاسې په سولې کې لاسته راوړو که هغه د علم په برکت سره وي که نور شاوخوا په ټولنو کې وي ټول پرمختګ چې دی زموږ په ټولنه کې سي افراد کوي هغه په سولې سره ده یعنی دوی کولی سي کار وکړي ښه زندګي وکړي او همدارنګه تجهیزات لاسته راوړي اقتصاد سم کړي بلکې دوی د سولې په حالات کې هیڅ بیره نه لري یعنی خپل کارونه ښه پرمختګ ورکولی سي خپلو کارو ته لکه څنګه چې موږ تاسو ته معلومه ده جنگ جګړه هر وخت یو ټولنې ته هغه په زیان وي یعنی ټولنې ته زیان راوړي هغه ډېر جګړې سدي زموږ په ملت کې سکسوي دي هغه موږ ته ډېر تاوانونه منځته راوړي دي مثال که چیرې موږ تاسو وګورو موږ خلک له اقتصاد څخه بې برخه دي یعنی هغه نسي کولی سي ښه کار په ښه ډول سرته ورسوي بلکې هغه غریبان لرو موږ تاسې یتیمان لرو په هیواد کې نو دا هم د جنگ جګړو له حالات سره کچیر جنگ جګړه نه وای خودی به خپل اقتصاد ته پرمختګ ورکړی وای دوی به تعلیم کړی وای او د تعلیم په واسطه به ډیر لاسته راوړنې لاسته راوړلی وای سوله چې اوس موږ تاسو وګورو د یو هیواد پرمختګ په سوله کې دی سوله کېدای سي زموږ د افغانستان د ځوانانو څخه د سولې نوم ورک دی ولې په بهر ملکونو کې چې خلک ډېر په آزاده توګه ګرځي خلک ډېر په آزاده توګه ژوند کوي هر کار په خپل خوښه کوي کاروبارونه یې سم دي او کېدای سي زموږ کښته هیوادو ته وګورو چې په ساحه کې اول افغانستان دی زموږ په افغانستان کې د ځوانانو څخه سوله ورکه ده موږ په هیڅ نه پیږو چې زموږ سوله چیشته موږ په یو آزاده فضا کې ژوند نوس کولای موږ چې د باندې وځو د مور د پلار په اجازه هم وځو یا ماغه نه پریږي
که څنګه د باندې اوس موږ ته دا بندیز دی ټک وسی پر مشکله پلسان ولي دا خلک دی او موږ سولې ته پر آرام نه پریږدي بل زموږ هیواد دی که داسې موږ ته په ژوند کې ژوندانه مثال ورکو اوس یو مرغه دی په یو کپس کې بندي دی دا چې موږ بندي کو نو موږ دا فکر کوو چې دی هغه غږ وکړي نو موږ دا فکر کوو چې دی ولا یو څه ریس کې یو دا کې مګر دی هلته په خپل ځان سره وایي چې زه سولې ته ضرورت لرم زه نه غواړم چې په دا بندیخانه کې اوسم زه غواړم چې په نورو مرغانو پر کم په هزار فضا کې ژوند وکړم لکه څنګه چې هر هیواد هر ملت او هر هیوادونه چې دی هغه سولې ته ضرورت لري همدارنګه افغانستان هم د سولې غوښتونکي دی نه یوازې افغانستان بلکې هر هیواد د سولې غوښتونکي دی که په اصطلاح سره درته ووایم زموږ هیواد افغانستان چې د درې لسیزې کېږي چې دلته جنګ و جګړې دوامداره ترسره کېږي نه یوازې چې دا جګړې د ګاونډي هیوادونو لخوا ترسره کېږي بلکې داسې نور اروپایي هیوادونه هم په دې کې لاس لري نو زما یوازنۍ غوښتنه او ارزو مې دغه ده چې په افغانستان کې چې سوله راسي ځکه افغانستان ډېرې سولې ته ضرورت لري که د سولې په برکت سره موږ کولای سو چې خپل ټکنالوژي ته پرمختګ ورکړو خپل اقتصاد ته پرمختګ ورکړو خپل تعلیم ته پرمختګ ورکړو نو که چیرې سوله نه وي موږ نسو کولای چې خپل اقتصاد خپل ټکنالوژي او خپل تعلیم ته پرمختګ ورکړو یوازنۍ که په هغه هیواد کې سوله وي امن وي هغه کولای سي چې خپل تعلیم په ښه توګه سره ترسره کړي هغه کولای سي خپل ټکنالوژي هم راپورته کړي همدارنګ کولای سي خپل تعلیم مات په داسې سطح سره ترسره کړي لکه دا نور هیوادونه لکه روسیه چې ده دا په دې کې سوله ییز هیوادونه دي نو دوی کولای سي چې په ډېر ژر وخت کې ښه پرمختګ وکولای سي موږ سولې ته ډېر ضرورت لرو که چیرې زموږ په هیواد کې سوله نه وي موږ نسو کولای چې خپل هیواد ته پرمختګ ورکړو موږ که چیرې موږ وغواړو خپل هیواد په خپل هیواد کې د غره امنیت راولو خپل هیواد پرمختګ وکړو موږ باید د خپل مابین کې سوله راولو یووالی راولو باید ټوله په یو اتفاق سو اوس مهال چې دی چې که چیرې یو څوک خپل په هیواد کې وغواړي چې پرمختګ وکړي لومړی ګام باید اول دی چې څوک سوله رامنځته کړي لکه څنګه چې اوس په هر قرآن شریف کې لکه څنګه چې ویل شي اصلح خیر سوله چې دا ټول کار چې دی هغه سوله چې شته خیر دی که چیرې یو څوک یو سوله وکړي مګر بیا دغه څه خور شي دی خپله پښیماني نه شي کولی ځکه سوله چې یو داسې کار دی په هغه کې ټول انسانان خوشحاله کېږي او کېدای شي خو ځینې حال کېدای شي که سوله سره کم فرض ده خو کېدای شي په هغه کې مکروهات هم رامنځته کېږي ځکه چې منفي کارو کې سوله بیا نه رامنځته کېږي سوله چې دی په یو هیواد کې امنیت رامنځته کوي اقتصاد پرمختګ کېږي د خلکو ترمنځ ورولي او نور هم داسې پرمختګ په دا وروستیو کې د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار چې د سولې له پروسې سره یو ځای سوی وایي په زور پر افغانانو حکومت نسي کېدلی او په طالبانو یې غږ وکړ چې له روان جګړې څه نسي ترلاسه کولی باید د سولې له پروسې سره یو ځای سي د ګلبدین حکمتیار راتګ افغانان د سولې په برخه کې یو ښه ګام بولي خو پر نورو وسلوالو ډلو هم د سولې د پروسې سره د یو ځای کېدو غږ کوي د کندهار څو تنه اوسېدونکو د خپلو خبرو پر مهال وویل چې وسلوال طالبان د نور په هیواد کې روانه جګړه ودروي او د حکمتیار په شان دي د سولې یا خبرو تکشینی که رئیس سوال راز پس خدر گلبدین حکمتیار موج ولست مشر ډاکټر اشرف غنی ته ویلی و چې زما مثال خبرې بنجان چې په شوراو کې هغه برای علاقې او کدای چې هغه د بنجان په حکومت ته راسي حکومت سره لاس یو کې او موږ په دغه خوشحالي نه یو چې طالبان راسي زموږ د حکومت سره لاس یو کې او چې مثال خبرې زموږ مکتبونه پر آرام سي یا جنګونه بند سي دا خوښه خبره چې دی رالی بلته زموږ غوښتنه اوسه دا ده چې د جنګونو شان چې درد کې راسي بلته چې زموږ د خپل حکومت سره ودرېږي موږ غواړو چې سوله راسي په خپل په وطن کې نو موږ نه غواړو چې یو څوک راسي یا زموږ په وطن کې بمونه پټاو کې جنګونه وکړي که غواړي چې خپل وطن موږ جوړ کړو نو اول سوله ده باید موږ سوله راوړو د
دای چرالې زموږ د هیواد لپاره ډېر ګټوري خبري وکړلې. طالبان دا رقم دی باندې موږ طالبان سره د غسلو کو طالبان د سوري پروسه سره ځای خپل وسلې کشیج دي او خپل سولې ته مخه کې نو بیا به زموږ هیواد پرمختګ وکړي. کلبدین حکمت دغه ارڅه وویل چې د امریکایان باید وباسو او دغه طالبان د سوري پروسه سره ځای سي او امریکایان چې دي طالبان سره جنگ ډېر نه کوي. موږ چې دغه د هغوی چمر ساتلو وکړي نو زموږ هېواد پرمختګ جنګ به نه وي سوکالي به وي او دغه جنګ به نه وي پله به نو زموږ هېواد سم سي او که دوی بیا جنګ ته لاس ور واچوي نو یو مکتب چې جوړ وي هغه به خراب سي نور داسې زموږ د هېواد کم ځایونه چې جوړ دي هغه به خراب سي او داسې نور ځایونه چې دغه نور به هم جنګ ډېر سي او که دغه داسې جنګ لاس د جنګ ته لاس واخلي سوري پروسس سره یو ځای سي بیا به زموږ هېواد سم سي. د هغو خلکو څخه همدا غوښتنه ده چې خپل د خپلو شخصي اهدافو په خاطر نه غواړي چې په هیواد کې سوله راسي نو د هغوی څخه هم غوښتنه دا ده چې د هیواد د خاورې او د ولس لپاره نور د منفي نقطې څخه مثبتې نقطې ته واوړي او د سولې لاره غوره کړي. بل دین حکمتیار خو چې د سولې پرمختګ باندې په خبرو کې موږ واره شي خبرې وکړلې هغه کسانو څخه مې خواهش دی چې خپل توفکانو دغه د سولې پروسې ته کښی دي یعنې خپل د جګړو څخه لاس واخلي هیڅ ګټه په جګړو کې نشته که چیرې په دغه جګړو کې ګټه وای نو د هیواد په هر هیواد کې به اوس جګړې وای نو د هغو زه هیله او خواهش لرم چې خپل توفکان و خپلې وسیلې د سولې پروسې ته تسلیم کی خپل ځانونه تسلیم کی په دې کې څه ګټه نسته د حکومت څخه خواهش لرم چې د هیواد هر ځکوونکي ته هر دغه ته خپل امدګي دا ونیسې د مکتبو د زده کړو لپاره کورسونه ورته پاله کین او دا اوس وګورو د په کورسونو په دغه مکتبونو کې ډېر په صدر منځته دي نو دا مخه دی ونیسې د حکومت څخه دا خواهش لرم. لکه تاسو ته معلومیږي د حکمتیار صاحب ډله او دی چې راله سولې ته حاضر سوله زما په خپل شخصي نظر دا به ډېر بهتره وي چې د بین الافغاني خبرې وسي. یقینا زیات تاثیر کړی دی کچیر موږ او تاسو ګورو پر خارجه ممالک هم زیات تاثیر کړی دی ځکه چې ګلبنیر حکمتیار هغه یوازنی سړی دی چې کېدای سي چې اشرف غنی یعنی د زموږ اوسنی ولسمشر اشرف غنی چې دی په خپل ټاکلې دی یعنی د پریکړه ده غوښتنه ده چې یعنی ګلبدین حکمتیار به راسي افغانستان ته زموږ د سولې پروسې سره به یوځای سي نو کچیر ګلبدین حکمتیار افغانستان ته رالي کېدای سوله راسي ځکه چې هغه هم په دې شان کې د ډېر وخت څخه تجربه لري او دی کولای سي چې زموږ هیواد ته د علاقه توکل سره سوله راولي. د هغه اورون څخه زما دا یو ډیر غټ ارزو ده یوازې دا نه چې زما ارزو بلکې د ټوله افغانستان د خلکو ارزو ده تر څو موږ هیواد ته راسي او د خپل ورون سره صلح وکړي ځکه دا څوک دي دا زموږ ورونه دي که چیرې دا زموږ ورونه راسي موږ سره صلح وکړي نو بیا زموږ په هیواد کې هیڅ جنګ او جګړې نه وي نو زموږ دې ترمنځ به همغږي وي نو موږ دې څخه په درې درنښت سره هیله کوو چې دې راسي خپل هیواد ته او د خپل ورون سره صلح وکړي. ان شاء الله تاثیر به کړی ولی ګلبدین حکمتیار شي دغه کم طالبان او کم دغه چې ان شاء الله هغه به سوله وکړي د سولې په دغه سره بیا به جنگونه پای ته ورسي. دا مرسته غوښتنه چې رئیس خپل واد په خپل په ګډه پر ورګلوي سره جوړ کو او بل چاته ضرورت نه پیدا کم کوپار شي راغلی دا به چې مثال ووزي او نور خپل ورونه اتفاق سره دغه بو ګلبدین حکمتیار نو اوس موږ نه پېژنو چې دی اوس د سولې په ډګر کې زموږ سره د افغانستان سره یو ځای دی او د اول وار دی اول د وار کم مجاهدین او کم خلک و چې د پر خلکو باندې ظلم کوي نو اوس موږ افغانستان خلک په دې نه پېژنو چې دی اوس د سولې د پروسې سره سم یو ځای دی د افغانستان پرمختګ غواړي نه غواړي او د افغانستان پرمختګ غواړي د خلکو دغه غواړي او کنه غواړي اوس موږ د پاریس نه پېژنو پر اتلنګ کې به پوس چې دی کم مقصد لري چې د افغانستان د سولې پروسې سره یو ځای دی. ما غوښتنه دا ده د نور وسلوالو مخالفینو څخه چې دا ورونه مثال لس کاله دولس کاله دیارلس کاله کېږي په طالبانو کې عمر تېر کړي کېدای سي دوی ډېر مرګونه کړي هېڅ په خپله لار کې هېڅ پیدا نه یې لیدلې نه یې ګټه لیدلې نو موږ د دې څخه دا هیله لرو چې د افغانستان د حکومت سره یو ځای سي یو لاس او د افغانستان د جوړولو پرمختګ او د هر څه نتیجې دغه کې او دا خواهش دي چې دی وایي.
لکه څنګه چې موږ خپل د سولې پروسه کچیر موږ په پیسې تقسیم باندې کو نو 50% د کار چې شته هغه د ګلبدین په راتګ سره پراسو او کېدای شي نور هم د کچیر د خلک چې د په فساد اخته خلک دي کېدای شي د ګلبدین په راتګ سره هغه خپل سولې زړه راخوښ شي او کېدای شي سولې هم د رامنځته شي او د دې تر څنګ کېدای شي ګلبدین هم نور هڅه وکړي او د خپل کم ورونه شي هغه هم سولې رابولي ځکه چې ټول انسان هم مسلمانان ورونه دي او کچیر دغه کم خلک چې په فساد اخته دي دې لږ فکر وکړي او د قرآن کریم یو څو نظریات غوږ ونیسي او د کم ورونه حقوق دي ماز وپیژني نو دې کولی شي خپل سولې رامنځته کړي دا کسان څه زما دا خواهش دی چې دی بلومړی کم کې وای دا اول سولو کړی او بل راس اول وګوري خپل شاوخوا چې کچیر دی وګوري مر شاوخوا خپل چاپیریال کې وګوري او کافر دی پیدا کړی ټول مسلمانان ټول لونج او دی وګوري کچیر دی او کار پیدا کړی چې هغه د اسلام د نظر خلاف کار وي نو بیا دای کوای چې دی یا سولو نه وکړ خو مګر کچیر دی شاوخوا لږ فکر وکړي او د خپل مسلمان او غریب ورون ته لږ فکر وکړي نو دای کوای چې سولو وکړي او د جګړې څخه خلاص استکړي د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو د دیونی دان خبرونه پرم د زی پایتر سیږي تملتیا مننه کوم پاته وخت مو نیک مرخه